له دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو صحابه کرامو صفونه برابر کړه، ورته ویل تر څو ما درته امر نه یې کړی هغې پورې به تاسې جګړه نه کوئ. نو الله تعالی نه ابو داود شریف حدیث کې راځي چې الله تعالی ته دومره زاری شروع کړه نبی علیه السلام ویل اللهم ان تهلك هذه العصابه اليوم لا تعبد ابدا اللهم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا. یا الله کچیرته ته زما د صحابه کرامو دغه ډله هلاکه کې نو ستا عبادت به دې ورځې نه وروسته نور نه کېږي، او همدا رقم کچیرته ته غواړې چې ستا عبادت ونه شي نو دا خلک به هلاک کې. نو یعنی نبی علیه السلام دومره زارینه الله تعالی ته شروع کړه چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي حدیث کې راځي چې د نبی علیه السلام په ولو باندې کوم څادر و دا وغورځېده. نو ما ورته ویل چې ته په الله باندې دومره ټینګار مه کوه. هغې نه وروسته وایي دا زاري بیا بس کړله. دې نه وروسته چې کله سره مخامخ شول یو بل سره نو دواړه ډلې برابر شوې، مخامخ شولې د مشرکانو او همدا رقم د مسلمانانو ډلې. نو اوله کې مشرکانو د یو په یو جنگ غوښتنه وکړه، ځکه مشرکان هغوی 1000 نفره او مسلمانان 314 تنه او هغوی سره جنگي سامان هم زیات او مسلمانانو سره کم. نو په همدې خاطر باندې دوی ویل چې یو نفر به جنګیږو. نو مشرکانو نه 3 نفره پهلوانان خلکو چې یو عتبه نومېده، بل شیبه نومېده او بل ولید د عتبه زوی، دا 3 نفره راغله. او په مقابله کې 3 نفره د انصارو څخه ووتل چې جنگ ورسره وکړي. نو مشرکانو ویل چې نه موږ د خپلوانو سره جنګیږو، یو بل سره خپلو ترو زامنو سره غواړو چې جنگ وکړو. نو بیا عبیده بن حارث رضی الله تعالی عنه، حمزه رضی الله تعالی عنه او علی رضی الله تعالی عنه دا ورته ووتل. حمزه رضی الله عنه شیبه ووژه او علی صاحب ولید ووژه مړی که، او همدا رقم عبیده بن حارث او عتبه د دې تر دواړو منځ کې ډېر ګزارونه وشول، یو بل ډېر په تورو باندې ووهل، زخمی شول. بیا هغې پسې د عتبه پسې علي صاحب او حمزه رضی الله تعالی عنه ورغی، هغه یې ووژه. او د دې نه وروسته عبیده رضی الله تعالی عنه چې دا ډېر زیات زخمی شوی و، بیا د دې زخمونو د وجې نه دا 4 یا 5 ورځې وروسته چې کله مدینې ته بیرته راستنېده د صفرا نومي په نامه باندې یو ځای و، په دې ځای کې بیا شهید شو. نو مشرکانو له دې مقابلې نه سخت په غصه باندې شو او خپل صفونه برابر کړه، مسلمانانو ته په حمله باندې ځان برابر ک، او مسلمانانو به د نبی علیه السلام امر ته منتظر او یوازې دا نارې وهله چې احد احد، دا الفاظ به په خپلو ژبو باندې مسلمانانو ویلې. بیا په دې وخت کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سترګې پټې کړې، لږ سترګې یو دقیقې دپاره پټې کړې، بیرته سترګې خلاصې کړې، ویل چې ابو بکر زیره واخله، الله تعالی زموږ د نصرت دپاره ملایکې رالیږلي او جبرائیل علیه السلام راغلی دی، خپل اسې له قیزې نه نیولی او ګردونه وایي په دې میدان کې پورته کیږي. نو الله تعالی 1000 ملایکې د مسلمانانو د نصرت په خاطر باندې، د مسلمانانو سره د کومک په خاطر باندې چې بعض علما وایي زیړې پګړې په سر کړې وې او د بدر میدان ته راغله. نو الله تعالی د دې نه وروسته د سورة القمر یو آیات راولېږه سیهزم الجمع ویولون الدبر، زر د الله وایي چې دا ډلې به ماتې خوري او په شا باندې به تښتي، منډې به وهي. بیا نبی علیه السلام یو موټه شګې راواغېستلې، وارې کړلې، د دې هر یو سترګو ته الله تعالی ورسولې. نو الله وایي وما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما، هغه چې تا کوم ګزار کوي یعنې په شګو باندې دا تا ګزار ونه کوم بلکې الله ورسولې، د هر مشرکانو سترګو ته الله تعالی دا شګې ورسولې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته د برید او حملې کولو امر وکړ او ویې فرمایل چې تاسې کلک شئ او پر جګړې کولو باندې مسلمانان وهڅول، چې په قرآن کریم کې هم د دې ذکر راغلی دی چې الله تعالی قرآن کریم کې وایي په 10مه سپاره کې چې نبی علیه السلام به مسلمانانو ته په جنگ باندې تشویق ورکوه او هغوی به تشویقوله. نو بیا د سیرت لیکونکي وایي چې په میدان کې به د یو مشرک نه لاس وغورځېده، سړی به معلوم نه و، د بل نه به سر وغورځېده، څوک به نه معلومېدل چې همدا ملایکو دا کار کوه. او په دې کې ابلیس چې دا د ابوجهل ډېر تشویق کړی و، ځکه دا بعضې ما درته وویله چې اخنس بن شریق د خپلو 300 کسانو سره بیرته تاو شو. نو ابلیس د سراقه بن مالک چې دا د یوې قبیلې مشر و، د دې په شکل باندې راغی او ابوجهل ته ویله چې پام کوه چې تاو نه شئ، تاسې جنګ وکئ هغوی سره مسلمانانو سره. نو کله چې ملایکې ولیدلې، ځکه ابلیس ته معلومېدلې او دا حالات یې ولیده چې ټول وژني، نو بیرته وتښتېده او بحر احمر ورته ویل کېږي یا سره بحیره، هغې ځای ته لاړه او ځان یې په دې اوبو کې واچو، ځان یې ورک کړه. نو دې وخت کې ورته ابو جهل او دا نور بعضې نور ورته وایي چې ته څه کوې سراقه بن مالکه، موږ دې راوستلو خپله تښتې. نو دا ورته څه وایي چې
انی ارا ما ترون انی اخاف الله، زه هغه څه ینم چې تاسې نه یې، زه د الله نه یریږم او الله ډېر سخت عذاب ورکوونکی دی. نو دا بیرته وتښتېده. د دې نه وروسته ابو جهل چې دا ډېر یو متکبر انسان او ډېر جاهل انسان، دا د یو ګروپ د جنګیالیو د قریشو د دوی په منځ کې ولاړو او نیزې به وارولې، څلور طرفه دا په منځ کې راپټ کړی و، مسلمانانو باندې به نیزې وارولې. نو هغه کم نیزې غشي والا خلک چې کم یو دا مسلمانان ووژل، نو په دې کې ابو جهل یوازې پاتې شو. نو عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه چې په بخاري کې د حدیث ده، هغه وایي ماته 2 تنکي ماشومان راغله او راته ویل چې ابو جهل چیرته دی، ای تره ای کاکا. وای ما ورته ویل چې ابو جهل باندې تاسو څه کوئ؟ ویل چې دا هغه څوک دی چې نبی علیه السلام ته ډېرې بدې خبرې کړې دي او موږ چې دا وینو چې ځان هم پرې ټوټې ټوټې نه کړې هغې پورې نه پرېږدو. نو وای ما ورته وښوده چې هغه ابو جهل دی او دوی دواړه وایي ورغله په منډه باندې، واړه ماشومانو چې دا توره وایي ورته پښې ته تاوه کړله، پښه یې ورته ووهله، داسې وایي جګه واره کړه دا پښه لکه په غنمو کې چې یو لښته واره کړې د غنمو کې او دا غنم پورته پورته وار شي، دغه رقم یې ورته دا پښه لرې واره کړه. نو هغې نه وروسته دغه 2 نفران نبی علیه الصلاة والسلام ته راغله او ورته ویل چې ابو جهل موږ ووژه. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته یو به ویل چې ما ووژه، بل ویل ما ووژه، او په دې دواړو کې یو معاذ او بل معوذ نومېده چې د عفرا په نامه باندې یو سړی دی، د هغې زامن و. نو نبی علیه السلام ورته ویل چې تاسو دواړو وژلی دی، او نبی علیه السلام دواړو ته دعا وکړله او په دوی کې معوذ بیا په همدې غزا کې شهید شو او د ابو جهل د خبر راوړلو نه وروسته شهید شو، او معاذ چې دا به د عثمان رضی الله تعالی عنه د خلافت په دوره کې شهید شو. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه کله ورغلم د بدر میدان ته، نو ماته خو نبی علیه السلام صحابه کرامو ته ویلي چې دا به د پلانکي ځای، دا به د پلانکي ځای. نو د ابو جهل چې کوم ځای ښودلی چې ورغلم چې ابو جهل هملته پروت دی او لږ ساه پکې موجوده ده. نو زه ورته ورغلم او ورته ومې ویل چې یا د الله دښمنه، الله ونه شرمولې ته؟ وای هغه راته ویل چې څنګه یې وشرمولم؟ تاسې زما نه لوی شخصیت په دې غزا کې څوک شته چې تاسې وژلی؟ یعنې زه خو اوس مردارېږم مړ کېږم، نو تاسې ما نه غټ شخصیت وژلی دی. وای دوی ورته ویل چې غټ شخصیت څه کوي؟ دا راته ووایه چې الله کامیابي چاته ورکړه؟ نو دوی ورته ویل چې چاته الله تعالی کامیابي ورکړله؟ خپل ابو جهل بیرته ویل. وای عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه ورته ویل چې الله او د الله رسول کامیاب شو یعنی په دې جګړه کې. وای هغه ورته ویل چې ته شپونکی ته داسې جګې جګې خبرې کوې، یعنی دلته هم د دې یقین نه راته د ابو جهل. نو ما وایي تر سر وایي تنې نه پرې که په توره باندې او نبي علیه الصلاة والسلام ته مې راوړه او ورته ټول جریان مې بیان که. نو دلته وایي راته ابو جهل د دې مرګ نه مخکې یو څو خبرې وکړې. یو خبره وایي دا راته وکړه چې محمد ته ووایه صلی الله علیه وسلم چې مخکې د مرګ نه چې کوم ضد مې در سره و، د مرګ په وخت کې مې د هغه نه ډېر ضد در سره دی. دا خبره وایي اوس ما ورته وکړه. او بل دا دی چې ورته ووایه چې کاش کې زه د دهقانانو نه وای وژلی. او بله دا خبره چې زما دا سر ډېر غټ ځای کې پرې کړه چې غټ معلوم شي چې دا ابو جهل دی، دومره بې عقل سړی و. نو کله چې نبی علیه السلام ته دا خبره عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه وکړه، نبی علیه السلام وایي چې د موسی د فرعون نه زما فرعون ډېر جاهل او ډېر غټ دښمن دی، یا ډېر دغه د فرعون نه زما فرعون غټ دی. ولې؟ ځکه وایي چې فرعون کله هلاکېده نو هغه ویل چې آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین، زه په هغه رب باندې ایمان راوړم کوم باندې چې بني اسرائیلو ایمان راوړی ده. نو دا چې وایي کله وفات کېده د دا خبرې کولې چې اوس مې د نبي علیه السلام نه سره چې کوم ضد دی، مخکې چې مې کوم ضد و هغه نه مې اوس ډېر ضد ورسره دی. نو دومره بې عقل سړی و او دومره د جهل څخه ډک سړی و. نو د دې نه وروسته بیا مسلمانان د دې دواړو خوا نه چې کوم یو مړي شوي و، مسلمانانو کې 14 تنه شهیدان شول چې په دوی کې 6 تنه مهاجرین وو او 8 تنه د انصارو څخه وو، او ټول د بدر په میدان کې ښخ شول او تر اوسه پورې قبرونه معلوم دي په مدینه منوره کې. الله تعالی دې موږ او تاسې د دوی زیارت دپاره ورولي او الله دې موږ او تاسې ته نصیب کړي. او په مشرکانو کې 80 تنه مړه وو او 80 تنه بندیان راوستل، او چې کوم یو په دوی کې مړي وو 14 تنه پکې 40 تنه پکې سردارانو. او نبی علیه السلام صحابه کرامو ته امر وکړ چې یو کنده و مرداره کنده و چې هغوی کې واچوئ. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 ورځې بیا په بدر کې پاتې شو او د هغې نه وروسته بیا بیرته را روان شو، ځکه دا قانون په هغې کې و چې کله بیا جګړه وکړه نو د جګړې په میدان کې به یو څه وخت پاتې کېده تر څو دښمن د دې جرأت ونه کړي چې بیا حمله وکړي. نو دا نبی علیه الصلاة والسلام راغی او د 40 مړو ته چې کوم یو د مردار شوي و په دې بدر غزا کې د دې قریشو یا د دې مشرکینو، نو هغوی ته وویل چې تاسې زما خبره ونه منله
او تاسې لات او منات او عزا ته سوالونه کول آیا تاسو سره ستاسو رب وعده پوره کړله؟ موږ سره خو موږ خپل رب وعده پوره کړه. دا خبرې ورته نبي علیه السلام دې مړو ته کولې. نو هغې نه وروسته عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي وایي ما نبي علیه السلام ته ویلې یا د الله رسوله جسد سره ته خبرې کوې دا خو جسد دي مړي دي چېرته خبرې اوري؟ وایي ما ته وویلې د بخاري حدیث ده چې موږ نه تاسو نه دا ډېرې ښې خبرې اوري. نبي علیه السلام وایي موږ ته وویلې چې زه تاسو ته خبرې کوم تاسو نه دوی ډېرې ښې اوري خو ولې جواب بیرته نشي راکولی. نو دې نه سماع الموتا د مړو د اواز اورېدلو مسله راغله چې په بخاري کې یو دا حدیث دی او بل حدیث هم شته دی. نو دا هغه د فیصلې ورځ وه یوم الفرقان په قرآن کریم کې ورته ویل شوی ده په 18مه نیټه د روژې باندې چې هر سړی پکې د خپلو خپلوانو سره وجنګېده، ورور د ورور سره، زوی د زوی سره، زوی د پلار سره، پلار د زوی سره، ماماګانو سره. عمر رضی الله تعالی عنه خپل ماما عاص بن هاشم ووژه، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خپل زوی سره عبدالرحمن سره وجنګېده. نو دا د فیصلې او د یوم الفرقان ورځ وه. نو دا د بدر د غزا لنډه واقعه وه چې ما تاسو ته وویلې. صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد.